بسم الله الرحمن الرحیم. مسکو ته چې کوم د افغانستان اسلامي امارت پلاوی د ملا صاحب برادر په مشرۍ باندې راښوي و دلته راغله دی وجود لري تر اوسه پورې دغه د روسي حکومت لخوا اسلامي امارت ته رسمن بلنه ورکړل شوې وه تر څو چې په هغه غونډه کې ګډون وکړي چې دوی د افغانستان حکومتونو سره په خوا تقریبا کوم روابط لرل چې هغه سل کاله پوره شي بیرته د هغې روابطو بیا یادونه کوي. د دې په خاطر باندې روسي حکومت اسلامي امارت ته هم بلنه ورکړې وه او په دې غونډه کې دغه ملګرو ګډون وکړو. او دومره به ووایم چې د غونډې د شروع کېدو نه مخکې د روسي حکومت د وزیر خارجه سره زموږ د محترم ملا صاحب برادر اخوان په مشرۍ باندې ټول ټیم ملاقات وکړو چې په ډېرو مسایلو باندې بحث وشو او تقریبا هر اړخیز بحثونه په هغې باندې وشول. وروسته د هغې نه غونډه د روسیې وزیر خارجه په مشرۍ باندې افتتاح شوه او په غونډه کې ګډونوالو ویناوې وکړې، خبرې وکړې. اما د اسلامي امارت له طرفه چې کومه بیانیه ترتیب شوې وه دغې غونډې ته د اسلامي امارت د مذاکراتي ټیم غړي محترم ملا صاحب امیر خان متقي چې د افغانستان اسلامي امارت د مشرتبه دفتر مسؤلیت هم په غاړه لري او د مذاکراتي ټیم غړی هم دی، هغه بیانیه په ډېره واضح الفاظو باندې ګډونوالو ته ولوستل شوه او د اسلامي امارت تفصیلي موقف او مرام و هدف چې و هغه ګډونوالو ته وښودلو. د غونډې د اختتام نه وروسته بیا د اسلامي امارت ملګرو کوم پلاوی چې دلته راغلی دی د افغانانو سره، هغه افغانان چې دلته راغلی د غونډې ته بلل شوي وو، د هغې سره ځای په ځای ملاقاتونه وکړل او په هر اړخیزو خبرو باندې تقریبا بحثونه سره وکړل تر څو چې په افغانستان کې سوله او ثبات راشي او د افغانستان د اوسنۍ اشغال چې ده الله تعالی هغې ته د پای ټکی کیږدي. بیا د هغې نه وروسته دومره به ووایم چې کیدای شي په دې غونډه کې به داسې یو نیم کس وي چې هغه به د کابل ادارې سره ارتباط لري یا به مثلا په اوسني وخت کې د هغې رسمي مسؤول وي په هغې اداره کې، چونکه دا یوه رسمي غونډه وه او د هغې ارتباطو د یاد په خاطر باندې جوړه شوې وه نو خامخا په دې کې یو چا ګډون کړی وي. اما بیا چې آینده دپاره سبا یا بله ورځ بالفرض که کوم کنفرنسونه د افغانانو تر مبینه جوړیږي او کومې غونډې د افغانانو تر مبینه جوړیږي، په هغې کې به انشاءالله د کابل ادارې د نماینده په صفت باندې هیڅوک وجود ونه لري.